الحمد لله الذي هدانا إلى الإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. هو الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، وصلى الله تعالى على خير خلقه الذي أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا، صلوات الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا، إن عليك إلا البلاغ. وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها، وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور. لله ملك السماوات والأرض، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا، ويجعل من يشاء عقيما، إنه عليم قدير. صدق الله العظيم. سورة شورى بنزيشتم سفارة آيات نمبر 48-49. سورة شورى بنزيشتم سفارة آيات نمبر 48-50. عزت مندو دا دینا مخی سبق کی اللہ پاک دا کافر و انجام بیان کر، کم خلق دا اللہ نا نیریجی، نا اللہ احکامات نمانی، دا قیامت پورز بے اللہ ملامت کی، سرو نا بے خکت کری وی، جواب بو سر نوی، اللہ بے جہنم تا اولی. آخری آیات کی اللہ پاک بیا فرمائی لیو چی اے انسانانو، اے زما بندگانو، دا اللہ حکم منے، دا قیامت راتلو نا مخ کے مخ کے، دا مرگ راتلو نا مخ کے مخ کے، تاسو زما حکم منے، دنیا تبیا واپس راتلو نشتا، دا تاو سر یوم مقالا. دا پیغمبر علیہ السلام دا اخلاص دعوت اوی نمن انکاری تکو، پیغمبر علیہ السلام با دیر زیاد خفا کی دا پاگی وار چیز استاسو گا دا روٹے سوال نکوم، دا پیسے سوال نکوم، دا عزت سوال نکوم، دا اللہ حکم دا تبایانوم، بیا ولی زمان خبر نمانی. نو دیر زیاد پا خفا کی دا دینن سبق کی اللہ پاک پیغمبر علیہ السلام تا داد گیر نور کئی. پیغمبر علیہ السلام تا اللہ پاک فرمائی اے زمان پیغمبر که دویستا خبر نمانی، ستا دعوت نمانی، نه پیغمبر تو دو دوی زیمدار نی، تو خو ما پیغمبر را لگلی، دا پیغمبر دیوتی دادا چه آغا دا اللہ حکم دوی دا او رسی، تخپل دیوتی کوا، ستاکم وزیفه دا آغا سر ترسوا، باقی نمانی. نا اللہ پاک فرمای دا قیامت پورست تو زیموار نی، چه تا نوزه تا پوست کم چه دا ولی دوی کفر کرده، ولی دوی شرک کرده، ولی دا گناه کرده، ولی دوی جهنم تزی، تا نبدا دیتا پوسنه. نا پیغمبر علیه السلام تا اللہ پاک دلا سوار کئی. فا این اعرضو، اے پیغمبر که دوی اعراض کئی، تا دا دعوتنا، تا دا حکمنا، فما ارسلناک. نیر علی گلی مونگا تا علیهم پا دیبان حفیظا، نگاه بان. عزت مندو حفیظ محافظ امانه لی. حفیظ اغا محافظ اغا سوکیدار دوی چه سبا دا اغا نپختنه کیگی چه تا ادیسیس حفاظت ولی نده کری. لکه دا دکانداران دی دکاندارانو دا پار پا دکانونو دا پار یو سوکیدار کتلی. اغا تورش پا دی بازار کی گرزی او دا دکانونو حفاظت کی. یا یو سلی دا کور دا پارا سوکی دار نیولی دی واقع دا غی خفاظت که دا غی کور نغلوشی یا دا غی دکان نغلوشی نو بیا اغا سوکی دار رانیسی ورطوی دا غلاولی شوید.
تعالی من تنخوا درکو ولی داغلا شوی داغنه پختنه کی تپوس کی دی تحفیز و محافظ پیغمبر علیہ الصلات والسلام ته الله پاک فرمای چې پیغمبره ته ما محافظ نه ګرالی گلی دی لپاره چې سبا وزه تانه تپوس کوم چې یاره دا زما بندگانو ولی کفر کړی دی ولی شیر کړی دی ولی ګناهونه کړي دا ولی جهنم ته ځي نه ای پیغمبره ته زړه کې دا غم ما چوه ته محافظ نه ته څوکیدار نه ته څه شي ان علیکا نشت پتا باندې الا البلا مگر رسول دی بس تا باندې تبلیغ دی د الله حکم زما بندگانو ته ورساوه بس ستا دغه ډیوټي ده ودې رسو بیا زه په مخه نه د داخانې ډاکي چې وي که نه خط یې راواغېشته او هغه چې دی نو خپل چې په کومه نوم پې لیکلی شوی دی پته پې لیکلی شوی دی هغه ته یې ور ورساوه اوس هغه خط چا رالیږلی دی هغه پکې ورته څه لیکلي دي ښې لیکلي دي بدې لیکلي دي د هغې هغه څه کسان ذمهوار دي ډاکي په دې کې هېڅ ګناه نشته ده ډاکي دقه ذمهواري ده چې هغه خط ورسوي ای پیغمبره ته مبلغ یې تا تبلیغ وکړه ته به صرف زما حکم هغه زما بندګانو ته ورسوه د هغه غاړه خلاصه عزتمندو دا ذمهواري د امت باندې ده امت ته دا حکم دی چې د الله دعوت د الله هغه بندګانو ته ورسوي چا ته چې نه دی رسېدلی دا د علماوم ډیوټي ده ډیوټي ده چې هغوی دا د الله کلام بندګانو ته ورسوي عزتمندو هغه ذمهواري هغوی ترسره کوي حد تلوسه څومره وس وي دغه رنګې عام مسلمانان د پیغمبر علیه السلام یو خبره واوري یو حدیث واوري او هغه په اقه طریقه باندې بل ته ووایي چې یاره ما د یو عالم نه دغسې اورېدلی ده دا خبره دا زمونږ ذمهواري ده دا به مونږ رسو دا د الله حکم دا د الله دعوت دا د پیغمبر تعلیمات دا به مونږ زده کوو او دا به مونږ هغې خلکو ته رسو چا ته چې دا نه وي رسېدلی دا زمونږ ذمهواري ده دا د امت ذمهواري ده ان علیک نشته په تا باندې ای پیغمبره الا البلاغ مگر رسول ستا دغه ډیوټي ده ته خفه کېږم په دې باندې د وروستو آیات کې د دغې خلکو چې د الله کوم بندګان ناشکره دي د الله په نعمتونو باندې شکر نه وباسي الله یو مصیبت او تکلیف راولي په هغې باندې صبر نه کوي نو د هغوی هغه بې صبري او دا هغوی هغه ناشکري خدای پاک دی آیا دې وروستو الفاظو کې خدای پاک بیانوي نا د انسان یو فطرت دی یو حالت یې دی بیانوي الله فرمایي و ان او بېشکه مونږ اذا اذقنا الانسان هر کله چې اوسکو انسان ته منا د خپل طرف نه رحمتا رحمت څه خوشحالي فرح بها نو دې ډېر خوشحاله شي په هغې باندې خیر ورته ورسي نو په خیر باندې خوشحالېږي و ان تصبهم سیئه او که ورسېږي دوی ته څه تکلیف او مصیبت بما قدمت ایدیهم هغه چې مخکې کړي دي لاسونه د دوی د دوی دا ناکردی وي او د هغې د لاسه ورته بیا څه مصیبت او تکلیف ورسېږي یا هغه نعمت دی خدای پاک واخلي فان الانسان کفور نو دا انسان بیا ډېر ناشکره دی دی ناشکري کوي نو اوس خوشحالي خو ښه شی دی چې خوشحالي راشي نو انسان پرې خوشحالېږي دا خو بنده خبره نه ده که یاره الله دا ګیله نه کوي چې یاره ته په خوشحالۍ باندې مه خوشحالېږه زما یو نعمت زما یو احسان تا سره وشي نو الله فرمایي دا نه چې زه خو ویم چې ته خفه شه په دې باندې نه خوشحاله شه خو چې کله د باندې څه تکلیف راشي نو بیا واویلا مه کوه جزع فزع مه کوه جاړه مه چغې سورې مه وخه بیا ګیلې مه کوه د الله نه چې یا الله یو زه دي لیدې بیا دا قیسې مه کوه چې څنګه دا نعمت د الله د طرفه دی دا خوشحالي د الله د طرف نه ده دا ورکړه د الله د طرف نه ده
دغه سي که دغه نعمت تا نه واغشت نو بیا په هغې باندې خفه کېږه مه، دا د الله امانت و ویغشت، او هغه هم الله هسې نه وي اغېستې، کېدی شي تا نه څه کمی بېشي شي وي بما قدمت ایدیهم، کېدی شي څه کمی شکر کې دنه کمی شي وي، ناشکري دنه شي وي، ځکه هغه نعمت دنه واخلې. نو بیا خفه کېږه مه، خوشحالي هم الله ورکوي او غمونه او تکلیفونه هم الله راولي. په خوشحالۍ باندې شکر ایستل پکار دي، په نعمتونو باندې شکر ایستل پکار دي، او په مصیبت او په تکلیف یې صبر، دواړه حالته د انسان ډېر ښه دي د انسان دپاره. ام سلیم یو بیبي ده عزتمند، کتابونو لیکلي دي. دا د حضرت انس رضی الله تعالی عنه چې مشهور صحابي دی، د هغه مور ده ام سلیم. لومبې خاوند دی مړ شو، حضرت انس رضی الله تعالی عنه داسې ماشوم و، دا کونډه شو. د دې ماشوم د وجې نه یې بل واده نه کو، خو عربو کې دستور ده و چې هغوی به زر ودونه کول. یو خاوند به مړ شو نو واده به یې کو خامخا، بیا د هغې د پرورش مسله یي. نو بیا بل واده وکړ یو بل سړي سره. یو مشهور صحابي دی ابو طلحه رضی الله تعالی عنه، ډېر نیک پرهیزګار تقوادار صحابي، ده سره یې واده وکړ. د هغې نه یو زوی و، ابو عمر نوم و. پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې به کله ام سلیم کور ته لاړ، د ابو طلحه رضی الله تعالی عنه کور ته به لاړ، نو دې ماشوم سره به یې ټوقې لوبې کولې. دغه ماشوم بیمار شو او په ماشوموالي کې وفات شو. دا ډېره د لوی زړه ښځه وه ام سلیم، ډېره صبرناکه بیبي وه. غسل یې وله ورک، خاوند یې تلی و کار روزګار پسې بار. دې ښه مزېدار ماشوم اولامبه او صفا سوتری کړ، کټ کې سملو او کپړه یې پرې واچوله. ابو طلحه رضی الله تعالی عنه چې کور ته راغې، وې ماشوم څنګه دی؟ ام سلیم ورته وایي ښه دی انشاء الله، ښه دی، حالت یې ښه دی، ډېره ښه. روټۍ وخوړه، دمې وکړه، شپه شوه، ښځې سره یې شپه هم تېره کړه. چې کله سهار شو او دې کار پسې وته، بیا خاوند ته وایي یو خبره درته کوم. وایي وایه. وی یو تپوس دنه کوم، تپوس دنه دا کومه چې یو کس بل کس ته امانت ورکړي او سبا بیا راشي چې یاره مال هغه خپل امانت راکړه، نو هغه امانت ورکول پکار دي که ایسارول ته پکار دي؟ وی دا څه وی ام سلیم، ورکول پکار دي امانت پردی شی دی؟ ولې دې کې د خفګان څه خبره ده؟ دې له منی کولو څه خبره ده؟ پردی امانت دی، پردی حق دی، هغه ورکول پکار دی. په دې باندې خو هېڅ خفګان نه دی پکار. وی ښه نو خبره دا وه چې ستا بچی ابو عمر هغه وفات شوی دی، دغه چې پروت دی دا د الله امانت و، الله موږ له راکړی او الله واپس خپل امانت وغوښته، نو پکار ده چې موږ یې په ښه زړه باندې ورکړو. اوفو، وی تا ما ته بېګا بیا ولې غږ نه کو؟ وی بس ته ستړی رالی او ما بد ما ښه نه غوښتل چې یاره دا تا ته مې دا خبره کړې وي، شپه به په تا سخته تېره شوې وه، تکلیف په ده باندې راغلی و، ما ځکه تا ته شپې غږ ونه کړ، خو دغه د الله امانت و او الله واپس اغېستې دی. دی راغې پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته ټوله قصه بیان کړه، یا رسول الله ام سلیم دا چل کړی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته دعا وکړه، وی الله دې ستاسو په دغه شپه کې برکت واچوي او الله دې تاسو له صبر درکړي. یو بل صحابي دی انصاري، هغه وایي ما د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د دغه دعا برکت ولیده، په خپلو سترګو مې دغه برکت ولیده. وی د دقې شپې نه د ابو طلحه رضی الله تعالی عنه یو زوی شو، عبدالله نومې،
عبد الله ابن ابي طلحه رضي الله تعالی عنه. وی بیا دا اغی عبد الله نه بچو او اغه نه والد قران حافظان. دا د پیغمبر علیه السلام دغه دعا اثر او چې الله دې دغه شپه کې تاسو ته برکت واچي، نو برکت بیا داسي صبر یې کړو د الله په کړو باندې، په دغه تکلیف او مصیبت باندې ماشوم زوی چې مړ شي سړي ته ډېر درد پرې رسي، نو دومره لوی صبر چې خپل خاوند له دومره دلاسه ورکول او هغې ته د خپل غم اظهار نه کول، عزتمندو دا ډېر لوی سینه غواړي او لوی زړه غواړي. دا داسې بیبیانې وې پاکې، دا زموږ دپاره یو نمونه ده عزتمند، نمونه عبرت اخیستل په کار دی، جزع فزع نه ده په کار. الله یو نعمت راکړه او رانه یې واغېست، دا د الله امانت دی. الله ویلی، الله وی تاسو ولې بیا په هغې باندې خفه کېږي؟ فإن الإنسان كفور، انسان بیا ناشکره دی، بیا جزع فزع کوي، بیا چغې او سورې وایي، بیا ګرېوانونه شلی. نه، دا د الله ورکړه ده او الله واغېست. شکر ایستل پکار دی په هر حالت باندې عزتمندو، د الله شکر. احمد حرب رحمت الله علیه یو ډېر نیک سړی تیر شوی دی. د هغه یو ګاونډي، هغه یو یهودي سړی و، د هغه یهودي غلا وشو. ده ته چا ووایي چې ستا د ګاونډي غلا شوې ده، وایي ښه، اوف، ډېر زیات خفه شو. هغه یهودي هغه ګاونډي سره غمخواری له ورغی، چېره ګاونډي دی حق یې دی چې غمخواري ورسره وکړو، غلا تې شوې. چې ورغی هغه یهودي ته یې وایي مونږ راغلي یو تا سره غمخواری دپاره، دا ګوره بېګا غلا شوې ده، چا کنډر کړی دی. هغه ورته وایي او غلا مې شوې ده، خو زه د الله ډېر زیات شکر ګزار یم، باوجود د هغې نه چې دا مال مې د کوره تللی دی، غلا رانه شوې ده، په دې وخت کښې م زه د الله درې شکره په ما واجب دي. وی څنګه؟ یو خو شکر دا دی چې ما د چا نه غلا نه ده کړې، زما نه غلا شوې ده، چې زه غل نه یم، د الله لوی شکر او احسان دی چې ما د بل کنډر نه دی کړی. او بله دا ده، د الله لوی شکر او احسان دی چې نیم مال رانه تللی دی، نیم مال را سره اوس هم شته، نو په دې هم د الله شکر ګزار یم. او یو دریم هغه را باندې ډېر لوی د الله فضل او احسان دی، او په هغې باندې چې زه شکر وباسم نو هم کم دی، که ډېر شکر پرې وباسم هغه کم دی. وایي څه؟ وی دنیا رانه تللې ده، الحمدلله دین مې باقي دی، دین رانه چا نه دی پټ کړی، ایمان رانه چا نه دی پټ کړی، چې ایمان مې محفوظ دی، په دې باندې د الله نه ډېر شکر ګزار یم. یو یهودي په خپل ایمان باندې څومره خوشحالي، شکر دی ایمان خو مې محفوظ دی. نه، عزتمندو په هر حالت باندې د الله شکر ایستل پکار دی. یو سړی راغی سهل ابن عبدالله، یو نیک سړی دی، هغه ته راغی وی حضرت د کور مې غله مې کور ته را دننه شوي او ټول عرصې رانه د کوره وړي دي. نو هغه ورته وایي، سهل ابن عبدالله ورته وایي، شکر وباسه په دې باندې چې مال دولت یې دنه وړی دی، سامان یې دنه ښه ده، چې ایمان یې دنه نه دی وړی، په دې ایمان باندې شکر وباسه. نو عزتمندو د الله په هر حالت باندې شکر ایستل پکار دی. ته یو سړی بیمار دی، په تکلیفونو او په مصیبتونو کې دی، دولت نشته، جامه پیزار نشته، بچی نار دی، په خپله خېټه ناره ده، هېڅ درک نه لګي، ډېر د تکلیف وخت دی، ټول نعمتونه الله اخیستي دي، الحمدلله ایمان خو مې محفوظ دی، که نه لوی نعمت لوی دولت الله ماله راکړی دی، هغه ایمان شکر دی چې ایمان مې شته، اوس که ایمان رانه لاړه، نه خدا هی میلا نه وی سالی سنم، نه یې در کې رهي نه و در کې رهي، نه به دې دنیا شو نه به د آخرت شو. دا دنیا خو د څو ورځې ده تېره به شي، شکر دی چې الحمدلله چې ایمان راکېشته، په دې حالت باندې شکر ایستل پکار دی. نو الله پاک وایي زمونږ یو بد حالت بیانوي چې تاسو کله
نعمت دل درکم خوشحالی د باندې راولم نو اگر چې پاغي باندې خوشحالی دل پکار دی او تاسو پای خوشحالی وکي هو ان تصبهم سیئه هر کله چې اورسیږي تاسو ته تکلیف او مصیبت بما قدمت ایدیهم هغه چې مخکې کړی دی لاسونه ستاسو ستاسو د ګناه د وجې نه هغه نعمت دنه واخلم نو فان الانسان کفور انسان بیا ډېر ناشکر دی دی بیا ناشکری کوي او الله فرمای زما خو داسې بې نیازه ذات دی الله فرمای زه خو بې نیازه ذات یم غني ذات یم د هېچا پروا نه ساتم هغه خپل شان خدای پاک دې وروستو آیاتونو کې بیانوي چې زه څومره لوی بې نیازه ذات یم غني ذات یم بې پروا ذات یم الله فرمای لله ملک السماوات والارض خدای د پاره بادشاهي د اسمانونو او د ځمکو د ځمکو او اسمانونو بادشاه دی یخلق ما یشاء پیدا کوم هغه چې مې خوښ شي دا څه چې زه غواړم هغه زه پیدا کولی شم نعمت درکولی شم او نعمت اغېستی شم او لږ هم درکولی شم او ډېر هم درکولی شم او لږ هم دنه اغېستی شم او ډېر هم دنه اغېستی شم الله وایي زه په دې قادر یم نه الله خپل قدرت بیانوي یهب لمن یشاء اناثا ورکی بخی خدای پاک هغه چاته چې خوښی شي لونه چاته لونه ورکی ټولی ویهب لمن یشاء الذکور او ورکی هغه چاته چې خوښی شي هلکان چاله ټولې جینکې ورکي چاله ټول هلکان ورکي جینې پکې نه وي او یزوجهم ذکرانا واناثا او یا جوړې ورکي دوی لره هلکان او ښځې جینکې هلکان او جینکې ګډوډ پیدا کړم ويجعل من يشاء عقيمة أو قرزو مغا چال رتي مخوخش عقيمة شن يو خذ شن دو قرزو بچي نواركو دا الله فرمائي زما قدرتونا دي بزا پده قادرين پده زا پوئگم دا الله فرمائي ما ترم خوجا گڑا ندا چطولي جنا كي ورکم نو بیا جاري و فريادونا كي او بیا خزه له طلاق ورکي او بیا خزه وجني د وجل کوشش کوي یا د بل واده کوشش کوي چې ورګه دا خزه خو مال ټوي لونه راوړي زه بل واده کوم چې مال خدای پاک له کراکي الله وي ما سره مقابله کی دا خدای کارونه دي چې جنا در کولی شي الک نشي در کولی الله په دې قادر نه دي او چې الکان در کولی شي نو جنا نشي در کولی او چې بچی نه راوړي او زنانه او نه کیږي نو خدای نه ورکړي نو دا غي څه قصور دی پاغي چې ته بل واده کې یا چې دی نو ته ښځې له طلاق ورکې یا ښځې سره خفګان کې په هغې باندې دښمني وسره کې دې کې د ښځې څه قصور دی الله مونږ ته ښیي چې ګورې خیال کوی دا زما کار دی دا نه د سړي کار دی او نه د ښځې کار نه نه مونږ د خدای کتاب نه منو قرآن خو مونږ بالکل نه منو ته به نه وایه چې مونږ په دې باندې ایمان راوړی لوڼه چې پیدا شي نو بس د ښځې دښمنه وي ښځې سره دښمني کوي نو دا به مسلمان نه وي چې دا ښځې سره په دې خبره دښمنه دا خو الله وایي زه ورکوم دا دی دا د قرآن الفاظ دي یهب لمن یشاء اناثا الله وایي بخښمه زه هغه چاته چې مې خوښه شي لوڼه الله وایي زه لوڼه ورکوم بس نظر کو ملکه نه دی کې د ښځې څه قصور دی نه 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 دا زما د ښځې فرق دی زه بل واده کوم زه دا ښځه طلاقوم زه دا لور وجنم زه دا ښځه وجنم عزتمند مونږ په خدای ایمان نشته ځینې مونږ به دا کوم کسان چې په دې باندې تندی تریوي یا ښځې سره روانه کوي یا چې دی نو لوری بدی شي عزتمند دا د خدای دشمن دی دشمن دی خدای سره دشمنی کوي دا د په دې کتاب باندې ایمان نشته دا زما مخې ته چې پروت دی په دې باندې د ایمان نشته ځکه دی دا خبرې الله وایي داسې زه کوم او یزوجهم ذکرانا و اناثا یا جوړی ورکوم دوی لره هلکان او ښځې جوړی جوړی ورکوم په دې زه قادر یم ويجعل من يشاء عقيمة أو قرزوم أغتال وتن خوخشي شندا يو وزن أنا شندا وبرضو نواركم
انه بشك دا خده باك عليم عالم ذات قدير او دا قدرت دا مالك عزت من دو دي زكي تاسو گوره چه شروعون بے شروع کئی ندی خبرینو اللہ پاکو یحبو لی من یشاؤ ایناس رون بے شروع دا جنکونا کرده اللہ ویزا ما خوخش جنکی ورکو رون بے شروع رون بے اغی دا جنینا کرده یو صحابی دی واسیلہ ابن اسقع اغی فرمای وی دی آیات کی اشاره دی خبریتا دا چه دا جنکو ذکر مخی کرده چه دا کم زنانا اول جنه پیداش نوی اغا مبارک ای اغا دا برکت خواهند دا غا خس دا برکت خواهند دا اللہ با پا دی که خزا که و تا برکت اجی دی لونو که با تا خدا پاک برکت اجی نوی خو پی خپا کی صحابی وی وی دی که با خدا پاک برکت اجی نا برکتی دا او من گوایو نا برکت با کنیش راس بیره دا خدای کتاب سر توقی کو مسخری کو انکار کو ذکا اللہ پاک دیزه کی دا جنکو ذکر اول کلی یا حبولی من یشاؤ ایناس دا دقیت اشاره دا چی دیکی برکت دی خیر دی پا جنکو او حضرت من دا مفسرین لکلی دی لکا سنگا چی اللہ پا دی قادر دی نا اللہ دا خپل قدرتونو بیان کرے دلتا چالا لکان ورکوم چالا جنکے ورکوم چالا لکان و جنکے گڑ ورد ورکوم چالا چی دینو الو ورکوم نا اللہ ویز پحار سبان دے قادر حضرت لوت علیہ السلام تے صرف جنکے ورکڑے پیغمبرانو سلام دا اللہ دا غمواملہ ابراہیم خلیل اللہ عزت مندو اغلے چی دینو صرف زامن ورکڑی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تا اللہ پاک لکانم ورکلی جنکیم ورکلی بعضی لخدای پاکر و اولاد ورکلی دینے لکا یحییٰ علیہ السلام و عیسیٰ علیہ السلام مغیلی اڑو ورکلی نے عزت مندو اللہ دیر لوی دا قدرت و نزاد دے سو بغیر مور و پلارا پیدا کی آدم علیہ السلام بغیر مور و پلارا پیدا کی حضرت حوا بے بغیر دا مورا پیدا کلا حضرت عیسیٰ علیہ السلام بغیر پلارا پیدا کلا پیغمبر علیہ السلام سر دا مورا پلار دوانو پیدا کلا دادا اللہ قدرتو ندی اللہ دا خپل قدرتو نمت خودلی نا تاریخ گوا دے پدے باندے نمخ کے پیغمبرانو عزت مندو چالے لونہ ورکلی چالے زامن ورکلی سوکی یو شان پیدا کلی دے سوکی بل شان اللہ ویزا دا قدرتون و مالکین یخلق ما یشا پیدا کلی اغاچ دا دخ وقش دیکھ زمونگا اس دخل نیشت دوبارہ دا سبق ہو رہا ہے فا این اعرضو کچرد دوی اعراض کئی اے پیغمبرا فما ارسلنا کا پس نیرا لے گلی مونگا تا علیہم پا دوی باندے حفیظا محافظا و نگہبان ان علیکا نشت پتا باندے اللہ البلاغ مگر رسول دید اللہ حکم دیتا اور سوا و انا او بیشک مونگا اذا اذقنا الانسان ہر کل چوسکو انسان تا مننا دا طرف اخبلنا رحمتا خوشالی فریح بہانو دیر خوشالشی پدے باندے و ان تسبهم سیئت نو کچرتا ارسی گی دیتا سیئت سو تکلیف و مصیبت و بیماری بما قدمت ایدیهم پس سبب داغی چه مخی کلی دی لاسونو ددوی فا ان الانسان کفور بس انشاء انسان چه دین دا دیر زیاد ناشکر دیدی بیا ناشکری کئی للہ ملک السماوات والارد اللہ دا پارا اللہ دا خدای پاک دا پارا بادشاہی دا اسمانون دا دا زمکی دا یخلق ما یشا پیدا کئی اغس چه خوخیشی یحب لمن یشا او ایناسن ورکی اغا چاہتا چی خوخی شلونا ویہبو لمن یشاؤو ورکی اغا چاہتا چی خوخی شی الزکورا علکان او یزوجهم یا گڑ وڑ ورکی دویتا زکرانن علکان ویناسن او جنکے دانوالا ورکی ویجعلو او گرزی من یشاؤو اغا چاہتا چی خوخی شی عقیما شنڈے نورکی انہو بے شک دا خدے پاک علیم عالم ذات تے قدیر او قادر ذات تے صدق اللہ العظیم اللہم صلی علی محمد وعلی محمد
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. يا الله لا درس نخبل رضا دبارو كرده. يا الله إخلاص من نسيبك. يا الله ريا كارينا نام نبودنا خداي زم حفاظتك شيطاني دو قوس وصو فريبون ونم حفاظتك. يا الله دخبل ذات باندې زمونږ عقیده په خپلو صفاتو باندې خدایه زمونږ عقیده راسخه او مضبوطه کړي. یا الله د شک او د شبهاتو د جن نه خدایه مونږ حفاظت وکړي، زړونو کې یقین محکم کړي، مضبوط کړي. یا الله ایمان هم مضبوط کړي. خدایه شیطان مونږ ته مختلفې وسوسې قسمه قسم وسوسې راچوي. یا الله مونږ ستا د لارې نه خطا کوي، ستا د پیغمبر د طریقو نه خطا کوي. یا الله د شیطان د لارو نه مونږ محفوظ وساتې. یا الله صحیح عقیده نیک اعمال خدای زموږ په دنیا کې نصیب کړي، او خدایه په هغه اعمالو او په صحیح عقیده باندې خدایه مونږ له د آخرت نعمتونه او د دنیا نعمتونه ټول راکړي. یا الله زموږ مردگان د اهل اسلام وبخښي، خدایه بیمارانو ته شفا ورکړي. زموږ د اورېدونکو خدایه څومره شرعي حاجات دي، یا الله هغه ټول شرعي حاجات یې پوره وګرځي. د ظالم د ظلم نه مو وساتي، د مظلوم د بددعایې نه مو وساتي. د چا اولاد مې خدایه نیکمله صالحه اولاد وله ورکړي، د چا وي خدایه هغه وته نیکمله صالحه کړي. یا الله د چا ودونه نیکمله صالحه ودونه وله ورکړي. یا الله زموږ حاجتونه خدایه تا ته معلوم دي. یا الله تېر الله د خپلو غیبي خزانو نه پوره کړي. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.